سلامونه دوستانو، زما نوم کادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 33مې ویډیو ته ښه راغلاست وایم. دوستانو په تېره 32مه ویډیو کې موږ په ایډیټ کې پر انډو، ریډو، ټوګل لاستیټ، فیټ، کټ کاپي مرج، پیسټ، پیسټ سپیشل او کلیر باندې کار وکړئ. نن راځو دوستانو سرچ، چیک سپیلینګ، فایند اینډ ریپلیس ټیکسټ او دغه رنګه فیل، سټروک او کنټنټ اویر فیل باندې به کار کوو. راځو دوستانو اول سرچ دی. دی عمومي په فوټوشاپ کې هم سرچ درته کوي او کم ټیکسټ یا خط چې تاسو په یو صفحه کې لیکلی ورې هم سرچ درته کوي. دا عمومي یو سرچ دی. زه راځم کله چې تاسو سرچ کلیک کوئ نو زه راځم دلته په دې ځای کې به زه ورته ولیکم چې داسې یو دغه تاسو ته راخلاصېږي ساحه. په دې ځای کې زه ورته وایم چې زما پینټ بکیټ په کار دی. ګورئ پینټ بکیټ دا دی ماته راغلی. یعنې مثلا تاسو یې هلته نسئ پیدا کولی یا څنګه یې نو راځئ فقط چې کله یې کلیک کوئ دی اتومات تاسو ته پینټ بکیټ راولي. ګورئ او مثلا زه راځم دلته ورته وایم سرچ کې چې زما مثلا فوکس ټیکسټ چې ما لیکلی دی. ګورئ دې تاسو ته اتومات ټیکسټ راولي. په دغه ټیکسټ کې دا فوکس لغات شته. نو دا سرچ کار دی دوستانو. تاسو کولی شئ چې د دې څخه کار واخلئ چې په فوټوشاپ کې یو آپشن پیدا کوئ، یو ځای پیدا کوئ. مثلا زه ورته وایم چې زما موف ټول په کار دی. ګورئ موف ټول دی مستقیما راولي موف ټول ته او موف ټول تاسو ته انتخابوي هم. نو دا د سرچ کار سو چې موږ کولی شو په سرچ کې د سرچ د لارې د عملیات اسانه کړو چې په فوټوشاپ کې موږ په یو آپشن کې څه ګرځو نو کولی شو د سرچ د لارې هغه اسانه پیدا کړو. کنټرول A پې شارټ کټ دی. او بل هم چیک سپیلینګ دی دوستانو. مثلا موږ داسې خط لیکلی دی، اوس په دې کې زموږ سپیلینګ په کار دی چې په دا کې سپیلینګ غلطي نه وي. راځم دلته ورته وایم چې چیک سپیلینګ. کله چې تاسو چیک سپیلینګ کلیک کړئ ګورئ په دې ځای کې دا یو ځای لیزي ما لیکلی دی خو A مې نه ده ورکړی. نو دی اتومات هغه لغت راباسي. دی راته وایي چې دا په ډکشنري کې نشته. دلته اصلي دا باید چې شي ولیکل سي LAZY ولیکل سي لیزي. نو راځئ تاسو کولی شئ چې مثلا دا اګنور کړئ، یعنې دا بیخي ورته وایاست چې دا زه هېڅ ایډیټ نه پکښې کوم بس دغسې دي. او یا کولی شئ مثلا دا چینج کړئ. ګورئ چیک سپیلینګ کمپلیټ کولی شئ هغه شیش کړئ چینج کړئ. او یا هم راځم دلته چیک سپیلینګ دلته کولی شئ چې دی چیش کړئ اټ کړئ ډکشنري ته. بیا به دی دا لغات نه پیدا کوي، غلط به نه پیدا کوي. مثلا دی به وایي چې دا سم دی LZY یعنې سم دی. بس اټ چې کوئ نو بس ګورئ LZY دا که اوس تاسو هر ځای ولیکئ LZY په فوټوشاپ کې هلته تاسو په ډکشنري کې اټ کړئ دی بیا نه غلطوي، دی وایي دا سم دی. نو دا د چیک سپیلینګ کار سو. او بل هم فایند اینډ ریپلیس ټیکسټ دی. دا هم چې تاسو خط لیکلی غواړئ چې یو خط په بل سره واړئ. مثلا زه ورته وایم چې جمپس ما ته واړوه په ډیل سره. راځم ورته وایم چې ډن. ښه چې ما سره ولې کار نه کوي. زه ورته وایم چې فایند نیکسټ چینج. ګورئ فقط تاسو به اول فایند نیکسټ کلیک کوئ، هغه لغات به پیدا کوئ. ګورئ جمپس به پیدا کوئ اول د وارې، بیا هغه دی تا ته چې شي کوي په ډیل سره اړئ. فایند نیکسټ ګورئ دوام دانه دلته دی. دی به مثلا ما ته واړوه په HP سره چینج. ګورئ چینج آل. ګورئ ټول جمپس یې ما ته چې شي کړل پاته نور یې په HP سره تبدیل کړل. نو دا د فایند اینډ ریپلیس ټیکسټ کار سو. او بل هم دوستانو موږ لرو په دې ځای کې فیل، سټروک او کنټنټ اوور فیل. دلته په دې لپاره به زه یو عکس را خلاص کړم. اوس راځم دلته زه یو ساحه انتخابوم. کله چې دا ساحه انتخاب سوله یا مثلا ټول ساحه به زه انتخاب کړم. راځم دلته ګورئ فیل. تاسو دا ساحه څنګه فیلوئ؟ مثلا رنګ ورکوئ، بیکګراوند کلر ورکوئ، فارګراوند کلر ورکوئ، بلک تور کلر ورکوئ. هر رنګ چې تاسو ورکوئ هغه دا ساحې ته تاسو ورکولی شئ. زه ورته هم مثال دا یو رنګ ورکوم، ورته هم زه سور رنګ ورکوم. ګورئ داسې سور رنګ به دې ورکړي. دا د فیل کار سو دوستانو. او سټروک د باندې یو بارډر ورکوي. مثلا زه ورته وایم چې ته د باندې داسې یو بارډر ورکړه. کوي اوس دا بارډر څه رقم ده دغه مثلا انساید د ننه په دغه ساحه کې یا سنټر کې یا آوټ ساید. زه هم آوټ ساید دي د باندې دي. دلته اوپیسټي ورته انتخابولی شئ. تاسې ګورئ داسې یو بارډر دی ورکوي. او بل هم کنټنټ اوور فیل دی. دی به دوستانو د بیکګراوند څخه
ګورئ په دې ترتیب سره د بیکګراوند چې شي کوي رااخلي دا ستاسې انتخاب شوي ساحې ته یې ورکوي یعنې د بیکګراوند یې خپله چې شي کوي ګورئ زه ورته وایم چې په دون اندازه سره ماته دا زما انتخاب شوي ساحې ته د بیکګراوند ورکړه اوس ګورئ کله چې تاسو دا اوکې کړئ یعنې بیکګراوند دی رااخلي دلته دی هغه فیلینګ چې کوم کوي یعنې مثلا ساحه دی ډکوي هغه په بیکګراوند سره ډکوي ګورئ اوس که دا سټروک څه نیسته کې بیا ډېر نه معلومېږي چون دا سټروک لري نو بیا معلومېږي په دې ترتیب سره بیا دا کنټینټ اور فیل زموږ سره کار کوي په بله ویډیو کې به دوستانو پر کنټینټ اور سکیل پیپټ ورب پرسپیکټیو ورک پری ټرانسفورم په دې به کار کوو ستاسو د توجه نړۍ مننه د خدای په امان